السلام علیکم افغانستان المرما خام نجيبي سره په ژوندۍ بڼه د خبرونه تاسو د المر خاصه تلویزیون څخه ګوري هله د چ تاسو ټول بار جوړ روغ یاست او څنګه چې تاسو معلومه ده نن سبا په دې ورځو کې زموږ ټول افغانان د یو داسې درد سره مخامخ دي چې یقینو کې چې هر څونه وایو چې دردناک دي هم کم ده هغه لیدونکو چې دا وخت زموږ خبرونه ګوري او غواړي چې خپل وطن سره خپلې مینې اظهار وکړي خپل وطن سره څومره مینه کوي نو کولی شي په اته شپږ پنځه شپږ موږ ته زنګ ووهي له موږ سره خبرې وکړي او خپل ښایسته نظر او مثبت نظر د خپلو لیدونکو سره شریک کړي او کولی شي چې په اته شپږ پنځه شپږ باندې موږ ته ټکسټ میسج هم راولیږي او په لمر ډاټ ماښام ایټ لمر ډاټ ټي وي باندې ایمیل هم کولی شي که تاسو په خارج کې یاستئ نو کولی شي چې ایمیل کې خپل نظر راولیږي زه خو به صرف دومره وایم چې باید موږ په دې وخت کې په دې سخت وخت کې یا د درد په دې وخت کې باید مثبت اوسیږو یو بل ته حوصله ورکو یو بل ته ډاډګیرنه ورکو په ځای د دې که موږ چا ته بد وایو یا چا د چا د نظر سره زه دا فکر کوم چې غلطي د هر انسان نه کیږي صحیح ده او غلطي کیږي نو ځکه خو موږ پیژنو چې دا انسان دی ځکه چې غلطي انسان نه کیږي نو دغسې هغه غوره انسان دی چې د خپلې غلطۍ نه زده کړه وکړي موږ همیش د بدبختۍ د لاسه دغسې ورځې ډېرې لیدلې داسې دردناکې خو اما مقصد مې د خبرې دا دی چې کله هم داسې ورځې راشي په ځای د دې چې موږ یو بل ته لاس ورکړو نو موږ یو بل ته وایو چې ته د دې قوم نه یې ته د دې قوم نه یې ته دا ژبه وایې ته دا ژبه وایې په دې جنګ کې اخته شو په دې جنګ څوک اخته کوي موږ ټول اشرف المخلوقات استو عقل لرو شعور لرو ولې یو کس داسې یو شی شریک کړي چې هغه زموږ په منځ کې د نفرت باعث جوړیږي یا هغه د دې باعث جوړیږي چې موږ ټول افغانان په قومیت باندې یا په ژبه باندې سره بیل کړي سره جدا کړي نو موږ عقل شعور که لرو باید دې خبرو ته متوجه اوسیږو خپلو زړونو کې خپلو خلکو ته مینه ورکړو خپل وطن ته واقعا که موږ احترام لرو خپلو مشرانو ته احترام لرو باید د دلیل او د منطق په ذریعه باندې خپل نظر شریک کو نه چې چاته بد وایو نه چې چا پسې بد وایو زمونږ د خپرونې دغه مقصد دی چې څنګه موږ او تاسو ټولو ته معلومه ده چې ژوند روان دی او د ژوند کولو لپاره باید موږ نورمال ژوند خواته اروخ لاړ شو او هغه دردونه چې موږ تر کړی دا غینه موږ زده کړو کو دا غلطیان نه موږ زده کړو چې کوم موږ نشوي او همدغه ژوند پر مخ بوزو او نن په دې خبرونه کې لمه سره قهرمانان میلمان دي لا غي سره به هم خبرې کوو او زموږ د خبرونه یوازینی مقصد دغه دی چې تاسو په خایسته مخونه باندې د یو سو وخت لپاره د یو سو وخت لپاره مسکا راشي او تاسو ذهنونه مثبت توسیږي په ځای د دې نه چې تاسو کینی او په سوشل میډیا باندې منفي شیان وګورئ او په هغې کې خپل ځان ته دا تکلیف خپلو ګوتو ته ورکړئ چې یو بده خبره ولیکئ نو ښه خبره دا ده چې لمر ماښام سره اوسیږي او زه د اشپزخانې خوا ته او ګورو چې نن جان محمد زموږ دې قهرمانانو ته څه تیروي یعنې شبې نه برد خپرونه خو به تاسو خامخا کتلي وي همدا هغې ده زموږ چې دې قهرمانان راغلي دي او دا درته وایم چې ډېر په سوشل میډیا کې په دې ځونو کې ډېر څه ورته وایي چې خلک په یو موضوع باندې ډېر خبرې کړې وې نو غواړم چې هغه موضوع هم نن دلته یاده کړو تاسو کولی چې په اته شپږ پنځه شپږ باندې میسج یا زنګ هم ووهئ ښه راغلاست مننه خیر اوسئ تاسو هم ستړي ماشئ او درنو دوستانو ته هم سلامونه وړاندې کوم سره د زکامه او والا چې دا خوشته نو ژمی خامخا یو او د باران کابل جان کې باران دی د سهار راسې واوره ورېږي وخت په وخت باندې خدای دې وکړي چې واوره ډېره ورېږي خو خدای دې وکړي چې دا باران او دا واوره د خیر وي زموږ د ټولو وطنوالو دپاره نو دعا وکړئ چې دغه باران دغه واوره زموږ د هیواد دپاره د خوشبختۍ خدای دې بختوره کړي او خیر او برکت راوړي آمین دې خبرونه کې زه غواړم چې د زیړ کدو بوراني پخه کړم ښه چې دې کې څه لازمه توکي دي زه به وایم دوستان به هم ځان سره یاداشت کړي او به یې وګوري دې کې زیړ کدو ده اوږه ده رومي بانجان دی مستې دي تور مرچ دي مالګه ده او غوړي دي او دې په څنګ کې بیا یو ډول چتني هم تاسو ته جوړوم له خیره سره صحیح ده نو دا راته وایي چې دغه کدو چې دی دا څورپي کیلو د نن سبا دا کیلو 40 افغانۍ ده ښه څنګه دا ژوندۍ خرڅیږي دانه
دا ډیر وړه کی وړه کی 2 کیلو نه ډیر دی ها خاص دا نه کی خرڅیږي یعنی اسه په ټول نه خرڅیږي نو کدو او سبزی همیشه د صحت لپاره ډیره ځته خوي او دا راته چې دا په خپل د مونږ وای دا 2 کیلو وي دا به 1 کیلو نه څه ډیر وي ها نو دا به د څومره خلکو لپاره کفایت وکړي دا د درو کسانو لپاره خو بالکل اسه په مړه ګټه کفایت کوي نو دا ته وای چې چکنی به د چی شنه جوړایو تا چکنی بیا د رومي بانجانو د ګشنیزو د اوګي او د تازه مرچکونه او مستونه جوړو دا چې تاسو جان محمد همیشه د خړولو سره یو چکنی یا یو سلاته دا جوړي دا د دې لپاره چې کله هم تاسو یو کتخ په خوي هغه سره خوا کې باید شي ولري چې کم خلک یعنی کوشنیان اکثر په مینا باندې ډوډۍ نه خوري یا کم خلک چې کدو نه خوخي نو چکنی چور سره چې دغه خوان چور سره نه خوان یو په دوه باندې شي او ډېر قیمت هم نه دی خو یو دستاګشنیز ور سره لګ نانا یو دوه پانی وګ تازه مرچک او د شلو افغانۍ یا دیرشو افغانۍ مستې ورسره ګډ کړئ بس ډېر خوندور چتني زمي سعیده ښه او همدې سره زه به زما د دمې خواته او بیا به تاسو نه دغه خواهش کوم چې نن ورځ ده چې خپل وطن سره د مینې اظهار وکړئ نو د هغې دپاره په اته شپږ پنځه شپږ خپل ښایسته مسیجونه د افغانستان دپاره راولېږئ نو همدا وخت له موږ سره یو کوچنۍ غونې دمه ده او کولی شئ چې په اته شپږ پنځه شپږ موږ ته زنګ هم ووهئ او دغه قهرمانان چې به دلته له ما سره ناست دي غواړم چې تاسو هغې ته زنګ ووهئ هغې تشویق کړئ ځکه چې دا د افغانستان افتخار دی نو دمه وطن عشق تو افتخارم وطن در رهت جان نثارم وطن عشق تو افتخارم وطن در رهت جان نثارم وطن خاک پاکت بهشتم وطن گلخنت لاله‌زارم